بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو دا یو فریج دی. د مخکې نه موږ چک کړی دی. د دې فریزر کې لیک دی او داسې لیک دی چې هغه د تختې نه شاته دی، فریزر نه شاته دی، معلومیږي نه. نو د هغې ته موږ د هغې فریزر ورته بدلو او دا فریزر تاسو ته موږ ښایو چې دا موږ په څه طریقه باندې بدلو. د دې طریقه کار څه دی او په څه طریقه باندې دا موږ هغه کوو. دا مخې ته موږ ګورو، راځئ چې وګورو چې دې ته موږ دا فریزر څنګه بدلو.